غين بدي حديث روري وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر كده الاختصار في الصلاة راحة أهل النار فمن ذكي اختصار كول ده جهنم يانو ده أرام غنخ ده اختصار سمك ده نا فتشي باندي جلاس كيري ده بسلو بيان كده وده دې باب پاول کې دې حدیث راغلی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی ده چې په مانځ کې به پتشي باندې لاس نیږي. ولې به نیږدي؟ د تکبر علامت دغ شان د اجړاګانو علامت. دلته پکې دا بله نښه ذکر کړې چې جهنمیان به کله د قیامت پورې چې ودرېږي او د ورځ به په ډېره اوږده شي نو جهنمیان به ځان په ارام کوي څنګه چې دا لاسونه به دا به یې تشو کیږي چې یاره لږ سکون راته میلاو شي. دا حدیث امام بیحقی رحم الله راوړی ده او سندن کمزور دی او دا مسله د بل صحیح حدیث نه ثابته ده چې هغه موږ سره مخکې تیر شوی چې په منځ کې به په تشي باندې لاسونه دا به نه ږدي.